نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی اقرا یقال لصاحب القرآن اقرا وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلك عند آخر آية تقرأها. چی حافظ قرآن ته به ویل شي چې قرآن لوله، قرآن وایا او د جنت په درجو باندې خیجه، ورتقی د جنت په درجو باندې خیجه، ورتل په ترتیل سره چې کوم دی قرآن وایا، کما كنت ترتل في الدنيا، کما كنت ترتل في الدنيا، څنګه به چې تا په څنګه به چې تا دنیا کې په ترتیل سره لولو، فإن منزلك عند آخر آية تقرأها، ستا منزل هغه دی کوم دی چې ته آخري آیات ته من الجنة والناس ته ورسي. حافظ قرآن چې شروع واچي الف لام میم نه شروع کی، نو په کوم ځای باندې به د اختتام کی من الجنة والناس، د ده آخري منزل چې کوم دی دغه دی. عزتمندو، قرآن ویل، قرآن په خپل زندګۍ کې راوستل. نبی علیه الصلاة والسلام یو وارې صحابي ته وفرمایل، اے صحابي، زما زړه غواړي چې زه قرآن غواړم، ته ماله قرآن ووایه. عرض کوي ای د الله رسوله، په تاسو باندې په خپل نازل شوي دی. نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل چې زما زړه غواړي چې زه ورم، چې کله قرآن یې شروع کړو دومره ښایسته انداز سره وي چې د نبی علیه الصلاة والسلام په ستر مبارکو کې اوښکې راغي. او وفرمایل اعطیت مزمارا من مزامیر د آل داود، چې تاریخ د داود علیه الصلاة والسلام د آواز نه یو ښایسته آواز درکړی شوی دی. جنت کې به الله جل شانه اعلان وکړي، ای خلکه، تاسو چې کوم دی قرآن اورېدل غواړي، تاسو چې کوم دی څه اورېدل غواړي، جنتیان بارس کوي، ای الله، آ اورېدل غواړو، څه اورېدل غواړي، خیو ښایسته آواز تاسو باندې وورم. حضرت داود علیه الصلاة والسلام ته به حکم وشي، ای داود، ته زبور شروع کړه. زبور به شروع کړي، چې کله زبور چې کوم دی وورئ، داود علیه الصلاة والسلام دامره ښایسته آواز و، چې کله مې زبور وي په دنیا کې، نو اوبه به چې کوم دی په ځای ودرېدې، په هوا کې به چې کوم دی مارغان په ځای باندې ودرېدل. ای جنتیان، د دې نه ښایسته آواز اورېدل غواړي، ای بارس کوي، ای الله، د دې نه دا ښایسته آواز ته نبی علیه الصلاة والسلام ته به حکم وشي، سورې یاسین به چې کوم دی شروع کړي. بیا به جنتیانو ته الله تعالی وفرمایي، د دین هم ښایسته آواز اورېدل غواړي، ای بارس کوي، الله، دین هم دا ښایسته آواز ترې، الله جل شانه به پخپله چې کوم دی سورې رحمان شروع کړي. الرحمن علم القرآن خلق الانسان، څومره ښایسته منظر به وي